شوګر په چینو باندې راځي که چې انسان ګناه کوي او په دماغ بوج هغې نه راځي. دا دا تجربه ده چا ده؟ دا تجربه چا ده؟ اگزیکٹلی صدقت و بررت شوگر دس چاٹ ایس چینی اس کا شوگر پتا بانی نرازی او چی گناو کیو پا دماغو دی بوج راشی نو سب مرازی شوگر دا زما داو دا پا دی ما سرا چی دا دنیا پا مخ دا شوگر ڈاٹر دی ڈاٹر زیاو دین سے ما سرا خدو و سلام دی اول اول خوی ما تا ٹیلیفون کرو پا ما بانی یو دا سی پرشر راوستے ہو ماو دی ڈاٹر سے بیو خبر کو ما یو خبر کوم ڈاکٹر صاحب ٹھیک تھا تا سر بہ ڈپلوما ہی تا سر بہ ڈگری ہوئی تا بہ تعلیم کری دا منم کرا زما نم کنا تا بہ نوسی اگشتی ہوئی فارمیسی بہ سر وی خواری بہ دکڑی محنت بہ دکڑی خدا صحابہ پہ دور کے ڈگری ہوئی دارا تر گو بھائی دا صحابہ پہ دور کے ڈپلوما ہوئی دا دنن نسل کا نمک کے ڈپلوما ہوا دا دنن نسل کا نمک کے ڈگری ہوئی او علاجوں نہ بچی مونگا کم کول پر عام کورون کے نو سادہ علاج بالغذا بو کا بنو خلق بہت سارا جوڑے دے کا بنا جوڑے دے ڈاکٹر سے اللہ دے میں درجی اچھتے کا دا ٹھولی خبر دے منم زبا سر دو کم دو کم یار میں تمام مڑکا تمام بوزو تمام بس مڑکا تمام ما سر سکے اتنا نس چاڑ رہا والو بس حلال ممی کی خبر ورا لے ختم کی خو بیا به زما د ترینم د ول سر نو می دا واز راجی ډاکټر سیب لک سوجو کا ګوره پاغلته د شوګر د پارا د ډیرو ډې ګرو د ډیپلومو ضرورت دشتا چې د مزغون د بوج او ټنشن نری شه بس شوګر دې خدي خبر ټیک دا کاله تا سو کو ته ټیک وای ټول وته ټیک وای نورونو روحانی